السلام علیکم څنګه شو جوړه سکرایز په خیر یاست وخت منظم زه کوم د دې ډایرکټ په سبجیکټ خبرې کو او که کوم ځای کې زه بند سوم یا پرونانسیشن سم نه کوي هغه سپیلینګ یې دلته خپله ذکر کوم او دا کاکولیجن پارت 3 ده سیده نو دا دغه پارت 3 ویډیو ده سیده نو په کوم چې شخص ان ټولی پپټاید مو اخیستی دی او سی ټولی پپټاید ټیسټ مو راخیستی دی سیده دا چې دی په دې بجې زه دلته مخ سره در خلاص کوم چې ټولی پپټاید چې دی او دا چې دی ته درې سره پارټ به ګورې بیا په دې سره خلاصېږي که نه سر نه په خلاصېږي اول پارټ کاکولیجن اول پارت 2 پارت 3 دا درېیم پارت دی سیده نو ګوره چې د وخت بیا سر په خلاصېږي دغه چې دی واج په دې سر نه خلاصې راځي چې مخ نو ښه دا داسې دی چې اوس ګوره تا که زما پارت 1 پارت 2 ویډیو کتلې په هغه کې موږ کاکولیجن پروټین وایو موږ ول دا درې چینه دی هغه ته هایلکس ټریپل هایلکس وایي نو په یوه سر کې چې دی ان ټیکسچر ورته وایي یا ان ټولی پپټایډز وایي په دا بل سر کې چې دی هغه سی چې کوم ټولی پپټایډز ورته وایي یا ټرمینل صحیح ده نو د دې نومان به ټوله بیا زه سر د خلاص کوم صحیح ده د دې فنکشن چې دی دا ټوله به زه سر ته مخ ته سر د خلاص کوم صحیح ده دا یو سر او دا بل سر کې دی یو سره پروت دی صحیح ده نو دا بیا هلته څه چم کېږي مخ ته دا بیا ځینې کاټېږي دا چې ته پارت 2 ځینې وګورې دا د مابین چې څه پاتې سي دا بغل دا د اخر او دا دغه چې د ان او سی پپټاید زندورې سي صحیح ده نو دا بیا چې دی دا کاکولیجن چې تا که ما ویډیو کتلی دی دی بیا چې دا فایبروجن جوړېږي هډوکي ځینې جوړېږي دا نور پوستکي ځینې جوړېږي په هغه مې ویډیو جوړه کړې ده په دې ته اوس په دې کوم نو دا ان اور سی پپټاید ځینې جلا چې دا حصه زندورې شي او دا چې دی دا بیا جلا فنکشن او جلا دغه کار کوي صحیح ده دا چې دی دې نور مخ ته هم مزید نور نومانه باندې هم یادېږي صحیح ده خلې په یاد وساته چې دا کوم چین چې دی هغه کوم ټریپل ایکس هایلکس په نامه باندې چې کوم چین دی کاکولیجنس کوم چین چې دی دا د هغو څخه ده یو سر کې ان ټولی پپټاید په بل سر کې هایلکس ټولی پپټاید دی صحیح ده او دا چې ته کله پارت 3 پارت 1 دا ویډیو وګوره مکمل وګورې بیا چې په دې ښه سم سره کنې د خاص دې سر نه په خلاصېږي صحیح ده نو دا تقریبا زه ستاسو ټوله په ډیټیل سره د خلاصوم چې د دې ټیسټ مطلب څنګه دی دلته موږ د سی پپټاید ټیسټ په نامه یا سی ټرمینل پپټاید یا ان ټیکس کوم چې دی یعنی ان ټرمینل ټولی پپټاید چې دی دې څه مطلب دی اوس په دلته خپله سره راځي اول شروع پکو ان ټیکس باندې صحیح ده دې ته ان ټیکس هم وایي کېږي دې ته ان ټرمینل ټولی پپټاید هم وایي کېږي دې ته امینو ټرمینل کاکولیجنس کراس لینکس په نامه باندې هم وایي کېږي صحیح ده دا نوم د دی او سیم ټو سیم چې کوم فنکشن د ان ټیکس دی یعنی کوم کار چې د ان ټیکس دی هغه کار به د سی ټیکس هم یعنی د سی ټرمینل ټولی پپټاید به هم وي صحیح ده د دواړو خالي دلته دا په یاد وساته سیم ټو سیم صحیح ده راځئ چې مخ ته ځو نو is the n terminal polypeptide of bipolar coagulation such as coagulation type 1 type 2 دی وایي چې دا چې دی دا کم ان ټرمینل چې دی دا ټولی پپټاید چې دی دا فابیولر دی فابیولر کاکولیجن څخه دی نو د په هغې کې دا ټایپ 1 دی ټایپ 2 دی دا چې ته کله کاکولیجن پارت 1 ویډیو وګورې بیا چې په دا کاکولیجن ټایپ 1 ټایپ 2 باندې د سره خلاصېږي دی وایي دا د هغو اقسام دی ټایپ 1 دی ټایپ 2 دی یعنی یو اول اقسام دوم اقسام دی د چې د کاکولیجنس پروټین اقسام یو اقسام دوم دی دا صحیح ده یعنی هغه ما درته ویلي چې په هغو کې چې څو اقسام دي 28 اقسام دي په هغه په پارت 1 کې ما سره خلاص کړی دی دلته ما باید وساته چې د ان ټرمینل ټولی پپټاید چې دی دا فابیولر کاکولیجن مطلب ټایپ 1 ټایپ 2 دی صحیح ده د کاکولیجن صحیح ده راځئ چې مخ ته ځو د دې ټیسټ مقصد چې دی کوم چې سی د او سی ټي ایکس د په فول فارم نه هم په هاف د تم باندې خپل څه پخلی سی ټي ایکس او ان ټي ایکس دلته په دې ټیسټ څه مطلب دی موږ چې شاشي صحیح ده it is used as a biomarker to ensure the rates of bone turnover دا د بایو مارکر په توګه د کارول کېږي چې تر څو د هډوکو بدلون اندازه کړي د دې مطلب دا دی وایي چې دا کم دا ټیسټ موږ د دې لپاره استعمالوو چې کم د هډوکو بدلون دی یعنی په هډوکو کې کوم قسم بدلون راځي دا هغه موږ سره اندازه کوي یا بایو مارکر چې دی بایو سرطان ته وایي داسې دی یو سرطان ته وایي دا بایو مارکر چې دی یعنی په هډوکو کې چې کوم سرطان دی هغه موږ ته راشي یا بون ری ابزورپشن راشي بون ری ابزورپشن بیا څنګه دی دا به چې زه دلته په دې کې سم سر د خلاص کوم بون یعنی کوم چې دی هډوکي دوه مرکز به وي هغه به چې زه اوس هم دلته سر د خلاص
Bone remodeling or bone metabolism is a lifelong process where mature bone tissue is removed from the skeleton, a process called bone absorptions. نو د مطلب دا دی وایي چې دا کله د میټابولیزم چې کېږي یعنې د هډوکو څخه چې زوړ یعنې کوم چې نابالغه وي یعنې فایدهمند نه وي هغه ټیشو چې دی هغه نساج چې دی هغه زندوري کوي دا عکس کې وینئ هغه نساج زندوري کوي او دوه مارې چې کوم سم نساج یې د سکلیټن دغه هډوکو ته وایي نو په دې وایي دوه مارې د پر دې باندې د ښه سم صفا دغه چې دي د نساجونه چې دي دا پراته دي مطلب دا دی اوس ګوره په دې عکس کې وینئ یو قسم چې دی اوسټیوکلسټ ورته وایي یو ورته وایي اسټیوبلاست ته هم کې زموږ د جسم چې کوم ځای یو اړ خوږ سوي یا سوری پکښې کې یا دا کوم چې خوږ یا خراب هغه هډوکي وي یا کوم هغه چې نابالغه هډوکي وي دا خو زموږ په جسم کې چې موږ بالغه کېږو که راخېږو نو هغه د زاړه چې دی هغه خرابېږي نوي په راځي نو زاړه چې دی هغه اوسټیوکلاست خرابوي په دا کښې به وینئ اوسټیوکلاست یې په خرابوي او نوي چې دی دا اوسټیوبلاست جوړوي نو دې پروسس ته وایي کېږي بون ری ابزوربس یعنې هډوکي دوه مارې جذبونکي یعنې د هډوکو دوه مارې جذبونکي هم ورته په دې ټسټ کې راشي یعنې د ده کوم دا پروسس چې دا سم روان دی خراب روان دی دا هم ورته راشي ده یعنې د نوي هډوکي جوړ کړي دي یا نوي دغه جوړ کړي دي که نه جوړ کړي دا نوي هډوکي یعنې کوم ټیشو چې دی هغه ته وایي کېږي اوسیفیکیشن په نامه باندې یادېږي ده نو هغه نوم د دې نوم دی چې کله نوي ټیشو په هډوکي کې جوړ شي یعنې نوي نساجونه جوړ شي نو هغه ته اوسیفیکیشن په نامه باندې وایي کېږي ده او نور دی څه چې هم کې دی موږ ته دا هم راشي یعنې دا کنټرولي هم د موږ سره ښیي چې پروسس چې کوم هډوکي مات سي یا کوم ځای چې مات سي هغه به ته ریپلیسمنټ کوي یعنې دوه مارې جوړوي یعنې کوم هډوکي چې خوږ سي فریکچر سي یا کوچنی خوږ وي یا غټ خوږ وي یا بل دا شی وي نو هغه هم دا کوم انټیکس چې دی یا سی ټي ایکس چې دی دا یې سره ریفري سمیي ترتیب برابري موږ ته رادغه کوي اوس راځو مخته دی وایي چې دا جوړ د څونه دغه څه جوړ دی د څو amino acids جوړ دی the peptide consists of 8 amino acid with the sequence دی وایي دا د تقریبا د 8 امینو اسید څخه جوړ دی او یو سیکوینس یو چین ورسره دی دی اوس مخته ځو بل دا ټیسټ موږ د چیش دپاره استعمالو دا انټي ایکس په نامه چې دی دا موږ د دې دپاره استعمالو دا چې کوم نن سرجیکل ټریټمنټ وي یعنې چې کله ته بغیر جراحي یا اپریشن دې ورکړی نه وي د دوی یو چا علاج دې شروع کړی د هډوکو د لکه یا کینسر وي ټیومر وي یا داسې یو بله داسې مسله وي نو هغه موږ په دې ګورو چې یاره دا علاج موږ ته یو پیدا را رسولی ده نه ده را رسولی د ریسپونس چیست دی د دې جواب چیست دی دا په دغه کیسې ده او بل په دې ګورو چې ریسک چې دی دا کوم چې موږ د دې اپریشن ورکړی دی دا خو به پر خراب طریقه یعنې کوپولیشنز یعنې په خراب طریقه خو باندې به جوړېږي خو نه اوس ګوره دا اړ چې دی دا کله کله کوږ جوړ شي نو هغه هم ورسره ښه ده او کله چې دا انټي ایکس لیول ډراپ شي بای 50% of day to day with own treatment evidence of effect نو دی وایي چې دا کله ته ګورې چې د ده 50% کې دا د کوم نارمل د کوم ویلیو چې پورته سوي وي یعنې 50% کښته را روان وي د دې مطلب دا دی یعنې ورځ د ورځې چې دی کله کښته راځي نو د دې مطلب دا دی چې دا د دې دغه ورکوي ګواهي ورکوي یعنې د دې علامات ورکوي چې دا علاج چې تا کوم شروع کړی دی دا مطمئن دی دا نارمل رینج دی یعنې هغه را روان دی په سم طریقه باندې او هغه چې دی کمیږي ده اوس درازو سی ټي ایکس چې څنګه کار د انټي ایکس دی هغسې کار د سی ټي ایکس دی سی ټي ایکس چې دی هغه خالي نوم بدل دی دې ته کاربوکسي ټرمینل ټولي پپټاید وایي کېږي او یا کراس لیپ په نامه باندې وایي کېږي یا دته دغه په نامه هم وایي کېږي کاربوکسي
ټرمینل کوکولیجنز په نامه کراس لینک په نامه هم درته وایي کېږي سیده. نو کوم کار چې د ان ټي ایکس دی هغه د سی ټي ایکس هم دی سیده. دا خبره یو په یاد وساته سیده. نور د خاص کنفیوژن په دې کې نشته سیده. او د دې نارمل رینج چې دی د اول وار د ان ټي ایکس ته واوره بیا به د بل درته وایم سیده. ان ټي ایکس چې دی دا په نارینه‌وو کې جلا دی سیده. د 21 تر 83 پیکو ګرام پر ملي لیټر پر نارمل رینج دی سیده. او په زنانو کې چې دی هغه د فیمیل چې یعنی هغه یو وي چې بالغه سوی نه وي یا بلوغت ته روان وي هغه عمر چې دی یعنی دغه د 11 نیسي بیا در 4 پورې دی پیکو ګرام پر ملي لیټر پر دی. او کوم هغه زنان چې بالغ یا عمر بالا اخر سټیج ته رسېدلي لکه 450 یا 410 نور غټوال په دې کې چې نه کېږي نو هغه چې دی د 24 بیا در 140 پیکو ګرام پر ملي لیټر پر نارمل رینج دی سیده. او راځو اوس د سی ټي ایکس نارمل رینج در ښایم سیده. نو سی ټي ایکس چې دی هغه تقریبا چې دی زیو تر په نارینه‌وو کې چې دی د 80 در 850 پیکو ګرام پر ملي لیټر پر دی سیده. او په زنانو کې چې یعنې بلوغت ته نه وي رسېدلی هغه د 80 بیا د 950 پیکو ګرام پر ملي لیټر په نارمل دی. هغه زنان چې بلوغت یعنی عمر یې در اخري سټیج پورې رسېدلی نور په دې کې هډونه نه غټېږي نو هغه د 100 در 1000 پورې پیکو ګرام پر ملي لیټر پر نارمل رینج دی سیده. او د دې ټیسټ دپاره چې دی که د انټیکس کوي انټیکس په بول کې هم کېږي او په سیرم کې هم کېږي. او سی ټي ایکس چې دی هغه یوازې په سیرم کې کېږي سیده. او دا چې دی که دې په بول کې خو یورین کنټینر به در سره وي او که دې په سیرم کې کوي هغه به ستا سره یو جل در سره وي. او د دې لپاره چې دی هغه کوبس ای 411 مشین په نامه چې کوم دی انالایزر په هغه کې دا کېږي. یعنې په نورو کې کینومو په هغو کې هم دا کېږي. او که ویډیو درته غاټه سوې بخښه به کوئ او کوم ځای چې ما غلط کړی هغه تاسو خپله سمولی سي. نور د خدای